مشته سه کا خیال کړای پخپلې کېره او په بلډینګې کروډینا ولکینا ریپی ولګای او مو په لحاظ دا غیر محفوظ دي چې سه پرې د داشا نه په لګولا دا کروډینا دا لکینا تو غیر محفوظ کړه چې محفوظ اول وړې په بنیاد نه اوسه تر خیره پرې دا شیټ لګوا رجسٹرڈ کمپنی تو ته دښی اگریمنٹ دیر کای چې په دښی شوی نه لون دینه زیامر سی او چې په چاته ولګو نو دې پوسنا ته ته زیامر سی نو دې رنگ ته یی ای دښی رجسٹرڈ کمپنی تو ته اگریمنٹ دیر کای دا شای رجسٹرڈ دا او د پاکستان په ځوین چې په کی پی کی پاکستان شپله زالا چې دا شای مشته زازا حاصل دا او یورپ ممالک ششتا السلام علیکم جی منوم شیر خان دا زده بانی خوری نه تعلق سوت و بای دا وهاب بای ز ډیر مننه کوم چې دمو ته په دغنی ولی ټایم شو واخرو ک دا زې مو ته روغای و دا زې مو سره کښینست ا دی دا خو یشو چې مشته سید بانی حال کې ته د شای شوکو و ما دا خو یشو چې یاره یو شای دا میجی لار بای روسکای په دوبای یورپ ممالک شي و مش څنګه نشته ویل نشته حالانکه دا شای په دنه مخشه په چار وچه چا دله بانی خوره تا یا کی پیکه تر غټ کړه وا همو دا کوشش وکړو د مو د زړه خایشو چې دا شای زدا زیرو وړو دا جی میش دی واټر پروف شیټ لګای اته ګارانټی د رجسٹرډ کمپنی مته ته دښی اګریمنټ در کای چې لاس کوله پوس سیوینګ پول په چا جوړ کې ته زیام نه روزي تو چینا وینر پر وزي دا د دې میش په ډی بی سی لګای دا کیر میش د زیام دی لو سړنګ کړه دا لیدای شي ته وه بای وستاړي دا غون زیام دا په کې رشه دا نلینر چیږي دغه د پر میش دا شیټ لګای په ډی بی سی باندې فاست لګاوای شي او کچا جوړ کې وی او ناوې په شپه دیغه مش سره حال شتا هغه کې جی هغه حال یاشتا جوړ کې وو تړنګ وینا په غوزې مش هغه نو ته حت موای شي آیا کا چات وی آیا کا بیسمنٹ وی آیا کا باتروم وی دغه مش سره مختلف حالی نه دی مختلف شای نه دی زی لگاو په ډېر ډېر زوی شه مخ په افیس پېښور شدا هډ افیس او د زمه ورر د باندې شه دل محمد نومیدا غونډه چاره دایر پښه کای د زمه یوبل کاستا محمد خان نومیدا پسواد شه د مسواد منیجر د سواد شه مو ته غونډه چاره ګوري ال پاکستان زی فیکٹری چاره کاو اکارشی فیکٹری چار مو سره شتا اولټا وسا کا بیټری ته چاره زکاو د سه مختلف فیکٹری دی گورنمنٹ اف پاکستان چې کی می چاره دی اف ڈبلیو سی این ڈبلیو ز رجسٹرڈ دی ایک انټی چاره زکاو اچ کیم کې راي چې دای لیک وی په دبندې پوسانا لیکي جرسي بارومو لیکي جرسي چینار پر وزي رنگر پر وزي اته می سره دا حال دجی د شټینه دی دا وینې دجی اته غټولای د شه نارایا وی د شه غټا وی په دانا غټای د چ پوله غوې د شه ګارانټي دو چې دا بیا بیا وي په دښه زیامانر سي او بیا بیا په دښه یو خو بي دا غدو چې زنا ټیم شه می سره د سپین شیټ تا چې دا میرا واپس کای و دې بیچاره کای دوه چاره دکای د ته په نوې کرا لګوي شه نو کېر د پاده ولګو ا دغه د فائدہ د چې سبو زلزلا وشي به 50 شکرې کرسي ا دغه شیټ شه دا ګارانټي دو چې په سکه داسې په زیر سره پرې کو یو لاکھ ریپی ور کوم هدا نه پرې کېږي ویلې چې په دشه زمې کیم شای لګای ا دې چین نرسي اختوی پولیسټر د پاکستان شه نشتا د مش پاکستان شه نشتا د مش چین نرسي به ازي لګای داسې مو سره یو بل شای دا چې دغه ته وی د المونیم دا په دغه شیټ پوس لاګي وی دغه د فائدہ د چې ریفلیکټینګ کای دغه د مشته د ایران نرسي دا پلان مشه هو پورا په غښه لګول دا په لاهور شه او ال پاکستان ارزنه متا سی پلایا سوکا د ټرک اډینا و زه چارا کوي شه هر زوی چې څه کپ مو چار کای چې هر زوی وی په پاکستان شپ کیما کو نه وی زوی وتراس و بنسیون ته خو بالکل د مخ په لور دا مو کړ دا مو ټیم دا ان شاء الله دی پر فرست اف ال ټیم نمخ شه سری کچا تو سره کنټیک او خپل کنټیک نمبر وی جی مو زیرو مو نمبر دا یو واتس اپ چې په مو واتس اپ تا 0316 95 92 491 دا سه مو یو بل نمبر دا چې فون 0336 51 72 148 و چې څه کوم سره رابطہ کوي مو بل یو پیج دا د شیرخان سکای ټچ 312 دا مو ټیک ټاک پیج دا پدا کا تای شی مو ویډیو شیرخان سکای ټچ باندې مو خپل یو د فیس بک پیج اشتا پاشا مو ویډیو مختلفه موجوده و څه کچ په مشتر کوي ادغه ار یو شی اکامه چاره لشکریټ بمولي به بدل وی و د زیوت بدل وی ککریک ویامې جره غای او کل وړ مل ویامې جې او تکای چار چې څه کار باندې کای کلش کی کډېرا می جو تراسي ریټ می سرنګ ریټ جی داسې دوه 10 بای 10 کمرای لاس پټا په وښد لاس پټا په سورو په دا یو لا زر ریپیا لګي ار شای وې موي او په دا دیار لا زر ریپیا لګي ار شای وې موي لاس کولا وې د سیمه وارون چې پوس سیوینګ پول په جوړ کې فصل پکرا بدغه شوي زیام نرسي په دا باندې شه په هر یو ښار په هر یو کلی شه مچار کړی دو واخنا ز چار کاونټ ډېر واخنا کاون خو په میډیا نرتلن ایسې ته له سره میډیا باندې راغلی ان شاء الله چاره واکای وو دغه خلک ته زر آی خیبر
پختونخوا شه ز رجسٹرڈ کمپنی سره رجسٹرڈ کمپنی اونر چ الحمدللہ می سرکار نه رجسٹرڈ داس نه چ خالی پخلو رجسٹرڈ رجسٹریشن می ور کوم سڈی تا وارنٹی ور کوم ورست د پمو چار کای ز رجسٹرڈ د اساس مشت پکې پکې شه صرف حاصل چ انشاءالله بل سړی ور رجسٹرڈ سړی نه وی چې دا وی چې ز دښی اگریمنٹ ور کوم پخلو اگریمنٹ ګوشای او رجسٹرڈ کمپنی اگریمنٹ ګوشای رجسٹرڈ کمپنی مطلب دا کای چ ان ټیکس ار ټیم پاکستان په میاش په میاش ته ټیکس ور کاوه ایتو اکاؤنٹ نه ټیکس کټ کیږي تو چاره نه ټیکس کټ کیږي ان ټیکس وی NTN نمبر لره دغه تا وی رجسٹرڈ و یو وی عام دی کون چې دی کون وی پتاي پیډ وی ا خبره کوشي د میرو پیډ خبره نه دو ته چې مو کلیم وکه چې سه پیره تو کلیم وي تو چای مو واپس کړی نه دیم رای مو کمپنی یو رول نشي جوړی دای یو رول به په پلان نه روزي چې سه پیره تو کلیم واپس شو نه تو ته مخ پر شای رخ کړه نه خو رغه مو ورسته چې مو غلطي وی چې تو ډیمج کړای تو خراب کړای زی بیا رغه وا دی اړي وا خرچا اوی روکوي خپل مخ دای چت نه چیکش یا د خلو پرېژ دلا یا په دلاسه کولې شم یې رخه روب کو یا غورمه خراب کې دغه وزه زموارو کمپنی وزه مواري چې دا شای نه خراب بده ویلا یو شای چې په لاسه کولې شنه خراب نه خراب پیږي وهب یو شای خراب پیږي کول شای خراب پیږي او یو شای دا په لاسه کولې شنه خراب نه خراب پیږي په دانه مخ ځنه کا سونور وتلی وي د سه پینټ غونډه دا وې کو خو دغه ګارانټی نو په دبانې شای چا چا چیرې کړی وي زی دښې لیکلی در کوم چې په دوا کول نه چا زوی ډیر ټیم تیر وی رو دا شي چې زی نام ور کوم ا دوا کول نه زیو ټیم نه تیرای یو شای په دوه کولې خراب شو بیا په تو 50000 ریپی په ورکلې په هده پزول لړې یا 50 پزو یو لګ لګوا هره غي لګوا د ګارانټی سره لګوا چې سبو ته پورا لایف ټایم آشای محفوظ وي ځکه چې یو کیر دادا زمیش 40 50 60 لک ریپی په یو کیر لګای د غریبات شرټل کو ډېر په غریبات مې ګټلې ای به چې مش کیر جوړ کې و دوه کولې تیرې ریپی په دشه کرے کرو غلای بلون دی پر پایې ری دا دغه ته په چارتو چې تر لنټرو کې په لنټر د شای ولاګو لایف ټایمونه خلاص لې کدا یې د کریکر سی کبه د شې زلزلار سی لنټر د موتیږي خو د شای نه موتیږي دا په ریلاک وی دانه بشا کېږي کلا چې په شروع شي دای بشا کېږي نه ته وي بنر سی ته وي رنگ نر پروزي ته وي چې نه نرت کېږي ته د دښینه خلاص لې بل دا لنټر چې کله ته محفوظ کو کنه د پتو د شې سړیا محفوظ کړه یو شای دا سل کولا تیرای و یو شاید دایته محفوظ کو 300 کولا تیرای تو یو خبر دا وګړه چې موته دای زازیا حاصل لا چې گلف کنټری شه مو دا تقریبا 12 13 سال ادي ماده چار کړی بالکل جی مختلف دا 22 سال سترګل دا با 22 نن دوی ترا سین دای نن خبرې نه دی پہلا پہلا ٹکا مزدا کڑو بروش لاؤ آج ہم جس میٹنگ میں بیٹھتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا یہ پٹان بھی ہے کہ نہیں حالانکہ دا صرف سٹرگل دے مسفری ہو جو مسفری میں اکڑا آج میں درش بیس دکڑے بڑا ویڈیو میں کڑی ہوا بیٹھے پانی سیونے دا کمنٹ ہی نہ کرنا کول چیارہ تو پانی سا یہ کنالی تو کون سے ڈیرا الٹا شبا کب ہے بھائی ندا کہیں پانی سائی ہیں تو سارا نو سی ہوں بالکل شین کا کٹ پانی سائی ہیں بالکل ہو شبے میں مختلف زکس دکڑے چستڑی میں اکڑے محنت میں اکو نکولا موال شگوڑ دی اکڑا بیا میں 12 سال دے یہ کمپنی ہے سارا ٹکا دوری اکڑا د خپل الحمدلله زه د خپل باندې حال کې یاد یو کې پکې حال کې تمو د شای رسو د ان شاء الله چې مو د سترګل مهنت نتیجا دو چې نن رجسٹرډ کمپنی د زکاتو ستدا چاره کوي سس جوړ ته ویل په بار ملکې شه ګډېره خوښې پیسې دې ګټلې چا درخم در پرېز ډول وته زی تراغله جی دا خو هر سړی خپل سوچ وي په مونږ ډېر مخته کا سونټلې دی هغه نه زوین چې پیسې په مونږ ډېرې خو هغه به دا سوچ نه کړی چې د شای پاکستان شپه چار دا او مو تر مو سره زینه واتس اپ شي کسون دي 78000 کسون نغلي دي په داسې تقریبا زوی چې د 60000 کسون ټول بار دي جسه مو پښتون دي د مو ته وچ د شای تو سرنګر پیدو کو دا خو دالو دی رنو و زه چې تاسو شاره کوم اکثر کسون اغه چې بار د شای دلی دلای زکه چې اخته اهمیت پتاي په دوبای سعودي شي د شای چې 50 سي پر لاګي نه بلدیا دي په خیر شاستوګ نه تانه پرځدای دا ول په لګوي به دي بو په درای چې وکه کو به ته چې شاسته را کلی وطن د خوره مینه دوزی تر واسطه لبیا ان شاء الله مو د پرو د غزي دوبای زکه مو مهنت کړه دا مو پیسې لګولې دي مو سترګل کړه دا ان شاء الله مو د پر د غزي دوبای دوه مونږ ډیر خلک फायदा او خوستای شي زکه چې دا फायदा د جتیو کربنده ویاله کری پی لګوي یو لګنه را پو لګوا خو دا کیر خو د محفوظ وک دغه باندې شه مو ډیر هلکه ته چاره کړی دی په توغل خیل شه په داسه ستخونه مې بنکړی دی په سوګړی شه چې په پوندې بو پر وته کا په داسې پی پی بو پر تل پی غوندل کا پپ ته چلا غولې ور روانه ایلون دې بدروم یو تکندل او بیغنه پپ لاګي وډه کې دوه نه نه بند او ته دراوندې په میرلی شمه داسې ته خونه باندې چې ورځې وسالې ډرامه ای بو نه وتلې ای میرلی شټاپ نومي سړی غټ کبډي عاشق کبډي د پدامن بزور شه دي کوندې دخته ہونا وا شه ډېرې بو په مشانه و وته نه نه بند داسې ته خونه مې بند کړې چې بو په شروع وته به داسې زوینه چې چاتینه کیرینه ای لیکوي هغه چارا او کسې د دې دغه د نو کنستراکشنز کوم د شای په لګاو اس دینه دغه نو پوله کې دیش سلوي پنځه زر ریپیه خو د ټولو مردا زړه ډډا شو چې دا شي زیام انرژي ګړي لکه په وستاړې غالي شي وینې چرچې کې دا ته خوشته ته بقای دا ته کنستراکشن ته بقای او کنستراکشن نن چې یو په یو کروڑ کېږي 10 سال بعد یو کنستراکشن په 3 کروڑ نو کې